ملګرو دا ویډیو چې ده تر اخیره پر وګوري او تاسو سره زبانن شریکوم چې نو مفتی سردار علی صاحب او دا جهانگیر خان صاحب ملاقات او په ملاقات کې دی یو مل سره سر شیر کړل او سی ویل نو ملګرو دا د سره ز شیر کوم دی چې ده یو بر سره ملاقات کړه ده او مفتی سردار علی صاحب پوره یو ګنټه جهانگیر خان سره ناست کړه او هغه ورلا چې می یو سمبل سره راوړو هغه سکلو پوښه او جهانگیر خان صاحب چې ده ډیر تینا خوشاله ده ان شاء الله چې ویډیو باندې زر راشه منظر عام ته او تاسو ټول به دا ویډیو وګوره او کما ته ملاو شو نو ان شاء الله هغه ویډیو چې ده په دې چینل کې به زه اپلوډ کوم هغه ویډیو چې ده ما کړل خو په کې یو لږه ته کې ایډیټینګ دغه پاتې ده هغه ویډیو چې ده زه به تاسو سره شیر کوم پوښ دا دروغ نه دي ان شاء الله او د هغه ویډیو کتل د پاره زموږ د ویډیو چې دی لایک کمنټس پیو کې او چینل چې دی سبسکرایب کې او ان شاء الله چې جهانگیر خان صاحب با ډرامو او د فلمونو نه دا دغه بکې توبه بکې ان شاء الله.